زموږ د نن موضوع دی د نظم یو قسم دی مرثیه ورته وایي قصیده او مرثیه دی لږ فرق سره لري پخوا ټولې قصیدې وې وروسته چې لږ کار پکې وسو نو یې بدلې کړې مرثیه چې ده دا د مړه سړي تعریف پکې کیږي د مړه سړي ستاینه پکې کیږي یعنی یو سړی مړ سوی ته شاعر یې د هغه مړه صفتونه په شعرونو کې بیانوي یعنی د ژوندي له صفته دا کیسه ووته په ژوندي کې چې به موږ صفت شروع کړې هغه به قصیده سوله د مړه صفت چې تا شروع کړلې هغه مرثیه سوله دا په پښتو ادب کې ډېره زړه ده لکه قصیده چې څومره ده خصوصا د خوشحال بابا په دور کې مرثیه ډېره ترقي کوي خوشحال بابا د خپلو زویانو د خپلو لمسیانو مرثیه لیکلې دي څوک مړه سوی دی د ده تر مخ نو دا یو موږ ته ایښې دي دا د نظم یو قسم دی په دې کې د نظم فورم چې دی هغه جوړښت چې دی په مربع نظم کې هم کیدای شي په مثلث کې هم کیدای شي په مخمس کې هم کیدای شي هسې مکفا هم کیدای شي په غزل نما مرثیه هم کیدلای شي که چیرې تاسو د اردو شعرونه ویل په د اردو ادب کې میرزا غالب خامخا ووایاست دا د اردو ادب تر ټولو غټ شاعر دی دا ډیر ښه سړی هم دی ډیر خوند هم کوي د دغه بیا اولاد نو د دغه یو کوچنی لوی کړی و د مانګۍ خوریه یې وی زین الدین عارف یې نو نو د غالب بخت وی هغه هم چې را لوی سو مړ سو په ځواني کې ځینې مړ سو نو د هغه کوچنی انګړ در پاته سو د ده دی وی لکه زوی نو د زوی رنګ یې لوی کړی بیا د دغه سړي مرثیه د لیکلې ده په د ده په دیوان کې دا ډیره مشهوره ده تنها گئے کیوں اب رہو تنہا کوئی دن ہو تم ماں ہے شب چار دہم تھے میرے گھر کے پھر کیوں نہ رہا گھر کا وہ نقشہ کوئی دن اور یہ تزما دا کور دس ورنہ سمجھ پوج میں وے خوان دے کا اچتا بویز مش پکور کی پھر کیوں نہ رہا گھر کا وہ نقشہ کوئی دن اور یہ سورج اگر شاید سال نس پاتا ولی مرس وے بیا وای اس خورتا مرس وے زدی علاقم اس بیا پا قیامت با بیا سر وار سونی اجدا وادا جرا سر وک قیامت ته به زه انتظار کوم مقصد څه شی دی مرثیه چې دا د مړه ستاینه پکې کیږي بیا په مرثیه کې دننه خلک شاعران کار وکړي لږ نور زړه او درد ورواچي لکه د غالب دا د مرثیه شعرونه زه تاسو ته وایم ځینې شاعران چې بیا دي هغه خپل سوز په ګډ کې خپل درد په ګډ کې نو هغه د سوز رنگ واخلي کچیرې له تاسو پوښتنه وسي چې سوز څه ته وایي دا د نظم قسم دی لیکن په مرثیه کې دننه سوز خو پیژنئ سوځېدل ته وایي شاعر خپل سوځېدل خپل بړاس خپل درد په شعرونو کې بیانوي نو په مرثیه کې دننه سوز هم کیدای سي او په مرثیه کې دننه ستاینه یعنی قصیده هم کیدای سي فرق به کولای سي ګورئ یو سړی مړ شي ته د سړی د مرګ په خبرو کې ځان چې دی ځان ښکاره کوي چې ته نه زما دا تکلیف دی زما دا شپې تیریږي زما دا مسایل شو دغته سوز وایي یو چې سړی مړ سي ته وایي دا رنګه ښه ده وکړو ته دا رنګه ښه سړی وې ته دا رنګه ښه سړی وې خالي دغه صفتونه کوي دا بیا په مرثیه کې دننه ستاینه راشي نو مرثیه دننه زله دوه ځایه ده دا یاد لري د هر چا مرګ سي ستا یار وي ستا دوست وي ستا زوی وي ستا پلار وي قریب وي هر څه چې وي دا هغه د مرګ دوه اثر وي یو اثر یې دا وي چې پر ټولنه یې اثر وي یو سړی داسې سړی مړ سي رشاد صاحب مړ سو ټیک سو علامه عبدالشکور رشاد غوندې سړی مړ زموږ د ادبیاتو ډېر غټ ریسرچر دی دارنګه سړی ګس استنه زموږ په ادب کې دارنګه سړی بل نسته نو یو دا سړی مرګ دی په دا باندې په پښتو ادب کې چې چا شعر لیکلی ما هم مرثیه پر لیکلې وه چې زه په یونیورسټۍ کې سټوډنټ هم دی مړو شاد صاحب په مړینه باندې د ده مرثیه به چا لیکلې وي هر شاعر یعنی هر څوک په خوښ سو بیا شاعر چې دی د هغه شخصیت څه نمونه بیانوي او یو د رشاد صاحب په مرګ باندې د خپله کورنۍ خوښ سوه یعنی د کور سړی و نه نو داسې خلک چې دي دا دوه قسمه مړینه وه نو مرثیه ته دواړه رنګونه ننوځي دا یاد لري شاعران چې دی په یو چا په خپله خوش سي ټولنه خوش سي صحیح دی نو که ټولنه خوش سو دا سړی هغه عالمی شخصیت چې وي عالم نو که چا په شیر کې اوس دا سړی وستایلی دا مرثیه ده
د مرسیه د تعریف اړه دی صرف قصیده پکې راغلی او کچا دا وویل چې د دغه سړي له ما سره دا تعلق و زما دا خوا په بدد د ده په مړینه زما دا پریشانی سوې ده وینې یو هغه دی چې خپل بړاس پکې باسي چې ستا له مرګه ماته دا پیښه راوس نو زموږ په ادبیاتو کې لکه په اردو ژبه کې چې د حسین او د حسن مرثیه لیکل سوي دي په پښتو ادب کې هم د حسین مرثیه سته د کربلا واقعه راغلې ده حمزه بابا په دې باندې ډېرې مرثیه لیکلي دي ښه نو دغه شان چې دي دا به تاسو نه یې راواستئ چې د مرثیه د نظم په دغه قسم کې د شاعر شعرونه کله یو رنګ لري کله د سوز رنګ لري کله د قصیدې رنګ لري وي هغه دننه مرثیه په خپله نو د دې مطلب څه شو د نظم یو قسم دی په معاشره کې هر کار کیږي د معاشرې هر شی موږ وینو نو یو سړی مړه کیږي بیا پر هغه باندې شاعر خپل احساس چې دی هغه موږ ته وړاندې کوي نو د شاعر حساسیت ته ګوري موږ ادب وایو ښه نو په ادب کې د ژوند هر اړخ سره پروت دی یعنی یو سړی صفت زما یار دی راسره ژوندی دی نو زه یې صفتونه کوم بله ورځ چې مړ شو نو زما خوا یاري ختمه شوه کار هم ختم نو که زه شاعر یم زه هغه خوا هم بیا ستا یم زموږ د خلکو دا قاعده ده چې بس ورسره وې یار یې چې زملاړې غیبت اول ستا شروع کړي نو شاعر او لیکوال داسې نه وي دا یاد لري هغه ولې هغه د ژوند په اړه خبر دی هغه که ورکوي چې یاره دلته مې یار اوس مړ دی هلته هم دعا ورته کوم هلته دې هم خدای خوشحاله دی ګورې دا زموږ په علاقه کې څونی شعور راغلی دی زه به تا ته مثال څوک مړ سي خلک یې شعر کوي دعا یې ورته کوي لاندې پخوا دا شی نشته نه دونی خلک خبرېدل نه دونی دعا و چاته کېدی اوس هر سړی بختور دی چې مړ سي په زراو خلک دعا ورته کوي یعنې تر پاتا او تر ادرې دا شان اوس ډېر عام شو یعنی ډېر خلک دعا کوي ما پوسټ لګولی دی سل کسو لاندې دعا ورته وکړه تا لګولی دی 200 ورته وکړه بل لګولی دی 300 نو داسې سره وسته مرې دا په زراو خلک جوړ شو پاتا له څو خلک راځي ادرې له څو خلک راځي دا دونی نه راځي نو دا زموږ سوشل اړخ اوس پراخ سوی دی دا زموږ ښه دور روان دی نو پازیټیو اړخ ته سې واړی بس دغه ادب و دغه ته وایي دا په سوشل میډیا کې هم روان دی دا په شاعري کې هم روان دی دا په نثر کې هم روان دی دا زموږ په کلاس کې هم روان دی دا چې تاسو ورو و تاسو نوکرۍ مو شروع کې ژوند کې هم روان دی یعنی زه نوکر یم د سرکار زه خپل ډیوټي کوم دا هم ادب دی بې ادبي به چی شي زه نه راځم کلاس نه اخلم وینې اوس په پوهېږئ نو ژوند سره داسې تړلی کار دی نو په پښتو ادب کې مرثیه ډېرې شته زه صرف یوه مرثیه درته وایم د خوشحال بابا زوی نظام چې کله مړ دی نو ده د هغه مرثیه لیکلې ده د وایي څه داغونه ږدي پر زړه باندې فلکه چې نظام دې له ما بیل کوي خوا مې ډکه خوا خو به پېژنې خوا مې ډکه خوا مې بده ده طبیعت مې خراب دی فلک ستوري اسمان چرخ که چیرې په شعر کې راغل نو تاسو به له نن نه بعد کامن ذهن وي چې دا قسمت ته ویل کیږي دا ستوري دا لمر دا اسمان دا چرخ دا فلک دا همیشه گردش توري دا که په اردو کې په مخه درلږم په فارسي د دې مطلب چی شوي قسمت او شاعر څه وایي ګوري څه داغونه ږدې پر زړه باندې فلکه یعنی اسمانه پر زړه باندې څنګه داغونه ږدې د فلک معنا اسمان نو اسمان څه معنا یې قسمت څنګه مخ خرابې څنګه تکلیفونه راکوي چې نظام دې له ما بیل کوي خوا مې ډکه خدایه ته خو ستمګر نه یې دا څه کړې خلقه دې په دا کار کړه حقه پکه الله تعالی ته خوشحال بابا وایو وایي ته خو ستمګر هم نه ظلم هم نه کوې نو بیا دا څه کوې چې په موږ ګران یو غرضه مړ کې دا خلک ولې حیرانوي دا د شاعر خبرې دي دا په مرثیه کې دننه سوزم راغلی دی په مرثیه کې دننه د شاعر درد هم راغلی دی صرف د مړه صفت نه دی روان بلکې د مړه اثرات پر شاعر سوي دي کم درد چې پر ده تېر سوی دي د هغه اظهار دی په مرثیه کې په لحد کې هغه مخ خورې په چنجیو چې د هیچا پرې پیرزو نه وخوان ځوانکه دا مخان څه دي دا دلته موږ شایستې شایستې بڼکې لا نه پر پیرزو کیږي په خوا به سینګار د پاره باندې کې استعمال دي نو ډیر خلک بول زه دوی نازک کم دغه لامه راړه داغونه کې را جوړي په غمونو کې د زوړ په غمونو کې د زوړ په دنیا په ایزان شي
په غمونو کې دی زوړ په دنیا پای که د زړه په ارمان ته ومرې کو دکه یعنی سړی چې مړ سي کشنی چې مړ سي نو هغه زوړ پلار هغه زوړ قریب سي وي هغه په دنیا کې بیا په ارمان باندې وخت وي ښه اوس نو بیا سوی وای کشکې ځوان د پښتانه په ننګ کې مړ وای نه چې ګور لره روان سو لتل تک ما څه پسې یو تبه یې وه ټوخی کېده زکام نو مړه دونی مړی نه دی دا په کارو په ټول وطن کې د پښتانه دپاره جنګونه روان دي نو دیم باید د پښتنو دپاره مرسته وي پلار ودخته وایي د ټوخی او د زکام مرګ یې نه دی دوه کار داسې پلار ستا هغه بل سینس لري د خوشحال کې کوالټي څه ده ګورئ خوشحال رالوړیږي سله دا سله ژوندی دي دغه خبر خې ژوندی ساتي دا نوې خبر ده زوی ما مړ سو ګډه ډېره خوان په بګر د دنیا غمري نو چې مري د هر چا غ د هر چا غمري نو په رویه کې فرق د چا چې دا رنګه رویه لکه دا زموږ د دغه لیکوال نو هغه پاتیږي ژوندی پاتیږي هغه خپل فکر چې دی هغه له تا سره شیر کړي په هغه کې یو پیغام هم پروت وي کله چې پیغام خلک له یو بله سره شیر کوي د را روانې ورځې خبر درکوي د را روانې ورځې زده کړه درکوي دا خلک چې دي دا بیا په دنیا کې ژوندي او قایم پاتیږي همیشه دا نه مري شکل خې بې وډر وي خوشحال نه مال لري دی نه تال لري د خوشحال خبرې نه مري د خوشحال غایونه به تل ژوندي وي دا په دا نظم کې نوې خبره ده ورئ په مرثیه کې دننه نوې خبر راغله کشکې ځوان د پښتانه په ننګ کې مړ وای نه چې ګور لره روان سو لتل تک تاس خوار چوت پر واس پلار د زوی په باره کې دا خبره دا ډیره غټه خبر ده په دا مرسیه کې چې د کام په نن کې و مړ هغه زویا د کام په نن کې چې مړ سي هغه زویان چې دي په عالم کې د خپل پلار غاړه کلکه په دې پوهیږاست چې د کام په نن کې مړ سي د پلار غاړه سی وی هغه بیا جگہ ولاړی یعنی فخر پکې کم سره د قوم د پاره مړی پلار رنگ د اوشکو سره وای زما سترګو نور به نه راشي زما د مرد نور به نه راشي زما د مردومک دلته رنگ را ووته جاته اوشک غسه ختم شوې وینه شروع وسو د زما په بدن کې اوس بل کار روان دی ډیر په تکلیف يم زاړم لیکن اوشک نه دی وینه را روانه ده شا بل ځای شاعر وای وای لزړمې وینه را جلاسي د بڼو سکه تو چراسي وشک سینه هلته زه له بله شایه زاړم دلته یې له اوښکې را روانې دي نو زیاته ستاسو کار دی لاسو دست دې سره درست درهم برهم کړي درېغه درېغه لاس دې نه رسي فلک دنیا ګرته سره واړي یو سکار روان وي ما پیسې ورکې لاړ سه سودا راړه دی بازار کې سایکل ووایي موټر ووایي مړ سو ګډ سیستم سره درهم برهم دا دنیا داسې د ذهنونه جوړ کړي تیار اوسي عارضي کاروبار دی هر شی دنیا کې یو شی پوخ نسته نو چې نستا بس زین جوړ کی تیار دا زموږ دا په خواني خلک وای اولاد دا سر دونی مینه مکو چې ساره په مرګ بیا تلې ونای سي دا له دا وځ درته چې هغه مرزي دی پلار بزوندای زوی به مرسي پلار بزوندای ان مسای به مرسي په دې پوهیږاس نو دا کارونه زینونه زینی تیار ساتاستي چې یار اینی ټینز ما وسترګ پر مار درې دایس اینی ټین دا سم غاش ماته دایس اینی ټایم دا لاس کاری لکه دا یبلیج مرش خلګو وي څه پوه شي تا دل سم سړی بیا پوه شي سم سړی سی بیا یو خوا کار نه کوي نو دا رنګه ذهنونه جوړ کی په دې کې دا پیغام هم ستا چې کچیر کار روان او ستا کار سره ودرې دي نو وار مخه تا کو دنیا روانه ده شه نو پر مخ ځه چې دا هر چا خپل وار یو پیمت ترې غښوي نظام لس میاشتې بیمار زه په شل کروها فاصله وا اینه اوس میل ورته وای کیلومتر ورته د خوشحال بابا په دور کې کروه یاد دی د کروه نه څه پیمانه و سو نو شل کروه یاد کړی چې زه دا شل کروه لیریم او نظام لس میاشتې نه جوړ دی ښا دا شل کروه راته لا ډیر سول تر لکه دا اوس تر لکه وښ لکه دای چې زه یو لک میل لیری پروتم ښا نو دی وای لس میاشتې دا سړی نه جوړو مرسیه سو کنه سو هر شی وتا ستو ښکار کی اغه ورته اغه وخت برته رانه شي نظام چې به ونه وته د خپل بابا لوکه وای اغه وخت برته نه راځي زما لوکه به نه وته مال بول مزه ته بنت لې ما بدلې ودره اینه اغه وخت زیاته نه راځي نو لاړې زما لوکه وته